ذبیح الله مجاهد څنګه ولې غوسه شوی دی؟ د افغان نیوز قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ، وخت مو بخیر. په افغانستان کې د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد د افغان میرمنو د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو سازمان وروستی راپور غندلی او هغه د افغانانو ارزښتونو ته سپکاوی ګڼلی. ذبیح الله مجاهد پر خپله اکس پاڼه لیکلی، د طالبانو د اسلامي شریعت د پلي کولو لپاره بې شمېره قربانۍ ورکړې دي. اوس یې چې حاکمیت لاس کې دی، باید پر ښځو او نارینه وو د اسلامي شریعت ټول موارد تطبیق شي. دا چې یو نامه په دې موارد نیوکه کوي او یا ښکاره د اسلامي احکامو خلاف بولي، دا په خپله د یو ولس باورونو او معتقداتو ته سپکاوی دی. د طالبان دغه ویان ویلي یو نامه ته توصیه کوو چې په دې برخه کې بې ځایه نیوکې ونه کړي، ځکه کوم کار چې امر بالمعروف وزارت ترسره کوي له ډېر تحقیق وروسته د مشرتابه د حکم پر اساس اقدام کوي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یو نامه تازه ویلي چې طالبانو افغان میرمنې نیسي او بیا یې د پیسو په بدل کې خوشي کوي. بلخواست سرپرست حکومت ویان پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې په بدخشان ولایت کې د غورځېدلې الوتکې څلور ژغورل شوي کسان کابل ته ولېږدول شول. د ژغورنې شوي کسانو روغتیایي وضعیت د ډاډ وړ ښودل شوی دی. په دغه پیښه کې دوو تنو خپل ژوند بایللی دی.